بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا پیغام پختو ٹی وی قدرمنو کتونکو، رمضان داس یو میاشت چې عبادتونه پکې لنور میاشتو تو چند ډیر فضیلتونه او ثوابونه لري. زموږ تیر خبرونه په دې حق روانه و چې هغه عبادتونه چې په رمضان کې د هغې کول پکار دي. په دغه سلسله کې زموږ سره موجود دی په سټوډیو کې شیخ محترم ابو صہیب محمد ابن عبدالرحمن حفظه الله، او د دوی نه به مونږ ځینې پوښتنې کوو او دوی به راته د هغې جوابونه د قرآن او حدیث په رڼا کې راکوي. شیخ صاحب محترم، ښه راغلاست. تشکر، ډېره مننه. د پیغام ټی وی د ټولو کارکوونکو نه ډېر تشکر ادا کوو چې مونږ له وخت راکو تر څو دینی مسایلو په اړه ونده خپل مجلس د تاسو سره وکړو. شیخ صاحب محترم، زموږ موضوع تیر خپرونه کې په دې روانه و چې هغه عبادتونه چې په روژه کې ادا کیږي، مهم عبادت چې په عام ژوند کې اندازه ادا کول پکار دي، خو په رمضان کې بیا خاص پاملرنه ورته خلک کوي چې هغه صدقه ده. که په دغه تاسو زموږ کتونکو ته معلومات شریک کړئ. صدقه یقینا چې یو بهترین عبادت ده. قرآن او سنت کې پی الله او د الله رسول حکم کړی دی، او صدقې ته هم صدقه ځکه ویلی شي چې دا د ایمان د صدق دلیل دی او حقیقت دی چې په ډېر تکلیف ډېر محنت باندې خوارۍ باندې ګټل شوی مال سړی راواخلي او هغه د الله د نوم نه قربان کړي، د الله په نوم باندې ورکړي، دا یقینا چې ډېره غټه خبره ده. په دې وجه باندې قرآن کریم کې الله رب العالمین فانفاق فی سبیل الله باندې حکم کړی چې د الله په لاره کې د الله د پاره خرچه وکړي، او د الله نبی صلی الله علیه وسلم هم په خپل مبارک ارشاداتو کې دا حکم کړی دی. الله رب العالمین قرآن کریم کې فرمای انفقوا من طیبات ما کسبتم، اے ایمان والاو کم پاکیزه مالونه چې خرچ تاسو ګټلی دي داغې نه خرچه وکړي. الله رب العالمین فرمای ما چې کم رزقونه تاسو له درکړي دي داغې نه خرچه کوي، او د الله نبی صلی الله علیه و آله وسلم هم فرمای چې د الله رب العالمین د پاره ملایکی دي. هغه ملایکې چې د هر سحر کې راکوزیږي دوه ملایکې دي. یو ملایکه د دغې ملایکو نه آواز کوي، اللهم اعط منفقا خلفا، یا الله کم بندگان چې ستا د رضا دپاره خرچه کوي الله هغې ته د هغې عوضونه ورکړه. او دویمه ملایکه هغه خیری کوي هغه انسان ته چې هغه خرچه نه کوي، فرمای اللهم اعط ممسکا تلفا، الله چې ستا د رضا دپاره خرچه نه کوي مال نه خرچ کوي الله رب العالمین د هغې مال هلاک که تباک. نو څومره لوی فایده ده په صدقه کې چې انسان د ملایکو د ثواب او د ملایکو د دعا مستحق وګرځید او د ملایکو د خیرونه بچ. کم بندگان چې د الله رب العالمین د رضا دپاره صدقه کوي الله د هغوی د مالونو غیبی حفاظت کوي. حدیث کې راځي چې په تیره زمانه کې یو سړی په لاره باندې روان و، یو دشته باندې ګوري چې یو ورځ ته یو آواز وشه چې اسقی حدیقه فلان، ای ورځ ته لاړ شه او په پلانې علاقه کې چې دی د پلانی انسان دا باغیچه اوبه کړه. دې سړي ته دا خبره ډېره تعجبه ور ښکاره شوه. په دې بنیاد چې دی په دې ورځې پسې روان شو چې دا وریز کم طرف ته ځي او دا وریز چې دی څه چل کوي. لاړ دې وریځې له باران وشو، هغه خوړ راوبېده، ګوري یو سړی دی چې هغې سره بیلچه ده او خپلې باغیچې ته اوبه سمی. دې ته پوښتنه وکړه چې ستا څه نوم دی وروره؟ نو هغې ورته خپل نوم وویله، هغه نوم و چې دی کم وریځې کې اورېدلی و. بیا ته هغې پوښتنه وکړه چې ته څه کار کوې؟ ویل ولې؟ نو هغې ورته دا واقعه بیان کړه چې زه په داسې را روان وم، په وریځې کې مې داسې آواز واورېده چې د پلاني باغیچه اوبه کړه. زما سودا شوه چې دا سړی به څه چل کوي چې الله د ده د مال د ده د باغیچې دپاره غیبي انتظام وکړه او دا وریځې د هغه دپاره مقرر کړه. هغه ورته ویل چې تا کله ماته دا خبره وکړه نو زه به درته اوس بیان وکړم. د دې باغیچې حاصلات چې کله راشي د دې باغ نو زه هغه درې حصې کړم. یو حصه خپلو په خپلو بچیانو باندې وخورم، دویمه حصه
هغه چې دی په دې باغیچه کې بیرته وکرم او درېیمه حصه زه په هغې باندې صدقه وکړم. نو دې سړي په خپل مال کې درېیمه حصه صدقه کوله، نو الله یې د مال غیبي انتظام کړی. صدقه لا د فقیر لاس ته رسېدلی نه وي چې مخکې الله په خپل لاس کې اخیستلی، او هغه داسې زیاتی داسې زیاتی لکه څنګه چې تاسو د الله نبی فرمایي د اوښې د بچې لویوئ تر دې پورې چې هغه د یو غر په مقدار باندې شي. دې وجې نه نبی علیه السلام فرمایي دا صدقه انسان لره د جهنم د اور نه بچ کوي، ولو که معمولي هم وي، فتقوا النار ولو بشق تمره، د جهنم د اور نه ځان وساتئ، ولو که نمایقه جوره. سبحان الله، نمایقه جوره او د جهنم د اور نه بچاو، دا څومره لوی اعزاز شرف دی او څومره ګټه ده په دې صدقه کې. همدغه وجه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با ډیر زیات صدقې کولې او ډیر سخاوت به کو، خو به خاص کر رمضان المبارک کې به ډیر زیات صدقې کولې. حدیث امام بخاری رحمه الله نقل کړی دی چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اجود الناس واجود ما يكون في رمضان. رسول الله صلی الله علیه وسلم په ټوله زندګۍ کې ډیر زیات چې دې صدقې کولې، خو ډیر صدقې به په رمضان المبارک کې کولې. او جدا و چې جبرئیل السلام به اوسم ملاقات کېده او هغه به ورته قرآن درس کو. روایت کې راځي فلا رسول الله صلی الله علیه وسلم اجود بالخير من الريح المرسله، د الله رسول با په دې خیر باندې دومره زیات سخاوت کوونکی و لکه باد چې سړی خوشی کې ایله شي او باد روان شي. دومره انداز کې باغې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم صدقات کو. بیا په صدقې کې عامې صدقې کول پکار دي، خو خاص کر روجدار تا د روژه ماتې انتظام دا ډېر بهترین عبادت دی، ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من فطر صائما فله مثل اجره غیر انه لا ينقص من اجورهم شيئا. چا چې روژدار تا د روژه ماتې انتظام وکړ دې انسان دومره ثواب کیږي څومره چې د روژدار ثواب شو. الله اکبر، په روژه کې داسې ورځې شته دی چې څوارلس ګنټې هغه روژه سخترینه ګرمه ورځ وي، د انسان الق وچ وي، خوراک او سکاک نه سم تنګ راغلی، څومره اجر به دې انسان ته رسیږي. څوک چې یو معمولي سیز راوالي د طعام خوراک او سکاک او صدقه وکړي او یو روژدار ته هغه ورکړي، نو دې انسان ته دومره ثواب ورسېده څومره انسان چې هغې څومره انسان ثواب چې هغې ته رسېدلی. هم په دې بنیاد باندې الله رب العالمین په رمضان المبارک یو خاصه صدقه مقرر کړې ده چې هغې ته صدقة الفطر ویلی کېدلی شي، چې د رمضان المبارک در اختتام سره صحابه د اختر د ورځې نه یو ورځې یا دوه ورځې مخکې ادا کوله. په دې بنیاد باندې چې دا د صدقاتو میاشت ده او په دې کې صدقات ډېر زیات کول پکار دي. مننه شخصا د روژه ماتې د ثواب په حکله تاسو خبره وکړه، که په دغه باندې زموږ کتونکو ته لږ نور تفصیل. او روژدار ته روژه ماتې ورکول یو بهترین عبادت دی، ځکه روژدار روژه د الله رب العالمین د پاره نیولې ده، او روژدار ته چې دی ډېر ثواب په دې روژه کې ملاویږي. که یو انسان راپاڅېږي او هغه روژدار ته روژه ماتې ورکړي، نو د دې انسان څومره ثواب چې د روژدار شوی دی دومره ثواب به د دې روژه ماتې ورکوونکي انسان هم کې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من فطر صائما فله مثل اجره مثل اجره غیر انه لا ينقص من اجورهم شيئا. چا چې یو روژه دار ته د روژه ماتې انتظام وکړ، نو دی به د هغه د ثواب نه به څه شی کمیږي نه، او ده ته به هغومره ثواب رسیږي څومره ثواب چې روژه دار ته ورکړل شوی دی. په دې وجه باندې عام اطعام الطعام هم ثواب لري. الله قرآن کریم کې فرمایي چې ويطعمون الطعام على حبه، الله رب العالمین فرمایي چې مؤمنان هغه کسان دي چې خلکو ته طعام ورکوي. اطعام الطعام بهترین عبادت دی. د الله د نبی نه پوښتنه وشوه چې اي الاسلام افضل، یو پایه کې اطعام الطعام. اطعام الطعام چې دی بهتر ایمان د هغه چا دی چې هغې کې دا صفت موجود. لیکن روژه دار ته روژه ماتې ورکول دا ډېر بهترین عبادت دی، چې څومره ثواب د روژه دار انسان شوی دغومره ثواب د هغه چا وشو چې هغې روژه دار ته د روژه ماتې انتظام کړی دی. نو اطعام الطعام په ټوله زندګۍ کې بهترین عبادت دی.
ځکه تاسو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته خبر راکړل چې یو بدکار زنانه هغه یو سپیتا د سکاک ورکولو په وجه باندې جنت ته داخل شو. حدیث کې راځي یو زنانه هغه را روانه وه چې کله هغه یو علاقې ته راورسېدله نو هغه ډیره زیاته تږې شوه. دا زنانه لاندې ښکته شوه کوی کې اوبه وڅښلې. واپس چې راووتله نو ګوري چې یو سپی را روان دی او د ډیرې زیاتې تندې د وجې نه دا ژبه را ایستلې ده او په دې خاوره خوله لګوي. نو رسول نو دې زنانه دا سوچ او فکر وکړ چې دا هم تندې دومره په عذاب کړی څومره چې زه په عذاب کړی وم. نو دې دا خپله لپټه راواخیستله او خپله پڼۍ پکې اتړله او ښکته کړله او دا اوبه پکې راوخېژولې دې سپي ته کېښودلې. کله چې دې سپي دا اوبه وڅښلې نو الله رب العالمین د دې زنانه د دې عبادت د شکریا ادا کړه او هغې ته دا د بدکارۍ ټوله ګناه معاف کړه او ایسته جنت ته داخل کړه. نو د یوې سپي په وجه باندې چې سپی یو نجس حیوان هم دی که یو لوښي کې سکاک وکړي نو هغه لوښی به وینځل کېږي. ابتدا کې نبی علیه السلام د سپو په وجلو باندې حکم هم کړی او بیا خاص کر کله چې چونکې سپی دا به وژل کېږي په حل او حرم دواړو خو بیا هم یو سپي ته طعام ورکول دومره ثواب لري. نو چې کله یو انسان ته سړی طعام ورکړي چې دا اشرف المخلوق او بیا روژه دار ته روژه ماته ورکړي دا به څومره ثواب لري. همدغه رنګې یو چا ته د خوراک د چا نه منع کول دا یو نقصانی صفت دی. یو زنانه په دې وجه باندې جهنم ته داخله شوې وه چې هغې یو پیشو ساتلې او هغې ته خوراک نه ورکو. امرأة دخلت النار فی هر یو زنانه وه یو پیشه یې تړلې وه هغې ته سکا خوراک نه ورکو هغې ته سکاک نه ورکو ستا غمړه شوه د دې په وجه باندې هغې جهنم ته داخله شوه. د الله نبی وفرمایل چې ما دا زنانه ولیدله چې هغې دې پیشې چې دی ورباندې حملې کولې او دې چې دی چیچله په دې وجه منې ده ورباندې دا نوکارې لګولې په دې وجه چې د تړلې وه خوراک هم نه ورکو او نه نور خوراک ته پرېښودله په دې بنیاد باندې هغه جهنم ته داخله شوه. نو اطعام الطعام یو بهترین عبادت دی. الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته توفیق پرې راکړي او الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته د دې عبادت د عمل کولو توفیق راکړي. مننه شیخ صاحب جزاکم الله خیرن. قدرمنو کتونکو زموږ مجلس به انشاءالله جاری وي. شخص محترم به موجود وي زموږ سره او اوس د یوې لنډې دمې وخت دی تر بیرته راتلو پورې په الله تعالی سپارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. قدرمنو کتونکو زموږ مجلس جاری دی او شخص محترم موږ سره په سټوډیو کې موجود دی. د شیخ صاحب نه څه نورې پوښتنې هم کوو چې هغه عوامو ته اړین دي. شیخ صاحب محترم یو وار بیا ښه راغلاست. شیخ صاحب زموږ مجلس شروع په دې باره کې چې عبادتونه کوم چې پروژه کې ادا کیږي په رمضان کې د دعا سره مې یو ځانګړی فضیلت راغلی دی په شریعت کې او په حدیثونو کې. که په رمضان کې تاسو زموږ کتونکو ته د دعا فضیلتونه بیان کړي او د دعا صحیح وخت. دعا یو بهترین عبادت دی چې الله رب العالمین په قرآن عظیم الشان کې حکم کړی. الله فرمایي وقال ربکم ادعونی استجب لکم. ستاسو رب دا ویلی دی چې تاسو ما را اوبلئ زه به تاسو لره قبول والی وکړم. د الله نبی هم په دعا باندې حکم کړی دی چې ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه. الله نه دعاګانې غواړئ. الله رب العالمین نه چې څوک دعا غواړي هغه راضي کیږي او چې څوک یې ته نه غواړي هغه الله رب العالمین ناراضه کیږي. دې وجې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من لم یسأل الله یغضب علیه. څوک چې د الله نه سوال دعا نه غواړي الله رب العالمین په هغې باندې غصه کیږي. زموږ استاذ رحیم کریم رب د تعجب بني آدم نه خو چې وغواړي هغه ناراضه کیږي چې ته نه غواړي هغه خوشحاله او الله رب العالمین نه چې نه غواړي هغه غوسه کیږي او چې ته غواړي هغه ناراض هغه چې ته غواړي هغه راضي کیږي.
الله يغضب ان تركت سؤاله وبني ادم حين يسال يغضب. الله رب العالمين غصه کیږي چې کله ته نه غواړي او بني ادم نه چې غواړي غصه کیږي. دیو جنا دعا بهترین عبادت ده او الله رب العالمین ته د قربت بهترین سبب ده. دیو جنا نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې تاسو دعاګانې ډېرې غواړي ځکه دعا سره انسان باندې هلاکت ناراضي. دعا د مؤمن هغه بهترینه اسلحه ده چې د هر مشکل په رابطه باندې په هر مشکل کې استعمالی. تاسو د الله نبی ته وګورئ چې کله داسې یو وخت دی چې دشمن توره په لاس باندې راایستلې ده، مدینه الطیبه محاصره ده، د احزاب د غذا مقه ده، په دې وخت کې د الله نبی شپې په دعاګانو منځونو شوګیری. د بدر مقه ده دشمن قوت او طاقت سره راغلی دی، زر کسان د 312 مجاهدینو په خلاف راغلی دي. د الله نبی دومره دعاګانې کوي چې ابوبکر صدیق قربان ترحم را لوي ویل چې حسبک مناشدتک ربک. دا څومره جرګه او دعاګانې چې د رب نه وغوښتلې دا کافی ده. الله رب العالمین لوی مقام دې ته ورکړی دی، لوی مقام. لیکن خاص کر په رمضان المبارک کې به د دعا ډېر اهتمام دی. دې اهتمام په بنیاد باندې الله جل جلاله چې کله د رمضان المبارک احکام ذکر کوي، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، نو بیا هلته فرمایي وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. کله چې زما بندگان ستانه زما په باره کې پوښتنه کوي نو تور ته وایي چې زه نږدې یم، د دعا کوونکو دعا قبلوم، زما باندې دې یقین وساتي او زما نه دې د دعا د قبلولو مطالبه وکړي. نو مخکې بحث د رمضان او ورپسې چې دی هغه به بحث د دعا دا د دې خبرې دلیل دی چې د رمضان المبارک کې د دعا ډېر اهتمام دی. ځکه چې کله یو بنده خپل محبوبات خوراک سکاک شهوت د الله د محبت د وجې نه پرېږدي نو الله رحیم کریم ذات دی د ده دعا نه رد کوي. دې وجې نه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ثلاثة لا ترد دعوتهم، درې کسان دي چې د هغوی دعاګانې بالکل الله رب العالمین نه واپس کوي، هغه قبلی. یو عادل بادشاه چې کله دعا کوي الله یې قبلی. دویم مسافر انسان چې کله په سفر وتلی دی او هغه په سفر کې دعاګانې کوي الله یې قبلی. او دریم روجه دار چې په حالت د روژه کې دعا کوي الله یې قبلی. پر ټوله روژه کې دعا پکار ده. لیکن خاص کر د روژه ماتي په وخت کې هم یو روایت راغلی دی چې لږ زوب سند کشته چې ان للصائم عند فطره لدعوه ما طرد. روژه دار د روژه ماتي په وخت کې چې کوم دعا کوي هغه رد کیږي نه بلکې قبلیږي، او عام حال په حالت د روژه کې دعا قبلیږي. لهذا دعا کول پکار دی، ځکه دعا الله رب العالمین حدیث کرا دی ان الله حی کریم یستحی من عبده اذا رفع الیه یدیه ان يردهما صفرا. الله رب العالمین حیاناک ذات دی، کریم ذات دی، هغه د خپل بندنه حیا کوي چې بنده ورته لاسونه اوچت کی چې دا لاسونه څنګه خالی بی ته واپس کړم. الله رب العالمین د دینه ډیره حیا ورته ورزی. په دې بنیاد هر وقت وقت کې د رمضان مبارک کې دعا کول پکار دي چې الله رب العالمین دعاګانې قبول کړي. مننه شیخ صاحب. د نیکو عملونو په حقله الله تعالی وایي چې تاسو په تیزی وکړي، په دغه اړه که تاسو کوم قسم لږ وضاحت. نو نیک اعمالو ته په هر وقت کې چې دی مسارعت پکار دی، ځکه قرآن کریم کې الله رب العالمین او جلتی پکار ده، ځکه قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي وسارعوا الى مغفره من ربكم وجنه عرضها السماوات والارض. تاسو نیکو اعمالو ته جلتی وکي او جنتونو چې داغه پلنواله د اسمانونو د زمکو په مقدار باندې ته جلتی وکي. خو رمضان المبارک
دا د عبادت میشتا، دا د طاعت میشتا، دا د بندگی میشتا. پدې کې ډیر زیات رب نیکو اعمال ہوتا مخکې والے پکار دے. دیو جنا کله چې رمضان المبارک داخل ش د الله د طرفنا یو ملائک آواز وکړي چې یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقسم، اے د خیر طلبگارا را مخامخ شا، را جلد شا، تکڑش د الله صحیح بندگی شروع کا، او اے د شر طلبگارا بن شا. دا د شر میاش نه ده، دا د خیر میاش ده، خیر ته توجه را وګرځوا. یا باغی الخیر و یا باغی الشر، یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر ادبر اقصر. دغه وجه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای، کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یجتهد فی رمضان ما لا یجتهد فی غیره. رسول الله صلی الله علیه وسلم با په رمضان المبارک کې دومره زیات کوشش کوو او دومره زیات اهتمام به کوو چې هغه به په نورو میاشتو کې نه کوو. وجه دا ده چې دا د عبادت میاشت ده، نو مؤمن له پکار ده چې هر قسم عبادات په دې کې ډېر وکړي، د صلاة الجماعت پابندي وکړي، ځکه صلاة الجماعت د جمع مونځ چې دی په نورو مونځونو 25 درجې اوچتوالی لري، په هر قدم قدم یو نیکي لیکل کیږي، د قرآن په تلاوت باندې اهتمام زیات وکړي د نورو میاشتو نه، ځکه هر حرف حرف باندې یو نیکي لیکل کیږي، صدقات زیات ورکی، ذکر زیات وکی، دعاګانې زیاتې وکی، د خیر کارونه زیات وکی، جنازه کې شریک شي، عمده غرنګې د مسلمان په خدمت کې د وسه کې هغه شریک شي، افطار الصائم وکی، اطعام الطعام وکی، او داسې نور. ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې راځي چې نبی علیه السلام به د خیر په کارونو کې دومره زیات چلتو په دې میاش کې لکه یو باد چې سړی ایله کې او هغه همداسې روان وي. د دې وجه نه ټول اعمال صالحه زموږ او ستاسو د سخترینې ورځې سرمایه ده، په کومه ورځ چې د دنیا سرمایه فایده نه رسی، مور او پلار کم سفر کې موږ سره ملګري نشته، یاران دوستان ملګری نه دي، قوم قبیله ملګری نه ده، بس د انسان نیک عمل او د انسان نیک عمل او د انسان سفر دی بس. نو پکار دا ده چې دا نیک ملګری سړی په رمضان المبارک کې تیار کی، او تر څو پورې چې د دنیا او د آخرت په سر سبزی او شادابۍ باندې مزین او ډولی شي. الله رب العالمین دی موږ او تاسو ته توفیق راکړي چې په ټوله زندگی کې د الله صحیح بندگی وکړو، او خاص کر په رمضان المبارک کې. وفقكم الله لما يحبه ويرضى. مننه شیخ صاحب، جزاكم الله خيرا. قدرمنو کتونکو، د دې سره زموږ نننۍ خبرونه پای ته رسیږي. تر بلې خبرونې مو په الله تعالی سپارم. د الله په امان. عام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ، او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.